ښځې خپل خاوند ووژلی او بیا ټوله خبره شېر افضل ته راغله. ویل کېږي چې پښتون چېرته هم خپل بدل چاته نه پرېږدي ملګرو، که 100 کاله وتېر شي هم پښتون چاته خپل بدل چاته نه پرېږدي. ملګرو داسې چې تاسو ته زنانه ښکاري د دې یو 2 زامنو او دې ژوند تېرېدو یو خاوند د دې ژوند تېرېدو ډېر په خوشحالۍ سره خاوند ورسره هم ډېره زیاته مینه کوله، بلکې ډېره زیات وخت تېرېدو چې دې ښځې خاوند چا مړ کړو. د دې ښځې خاوند چې چا مړ کړو نو دې زندګي ډېره زیاته خرابه شوله، بلکې دا چې کله ښځه وي او د هغه بچي نو خامخا ډیپینډ هغه په خاوند باندې، نو بلکې دې خاوند چا مړ کړو نو دا ښه شوه، ډېره په مشکلاتو کې شوه. نو د هغه نه پس دې ښځې چې وه نو کم سړي چې دې خاوند مړ کړی و د هغه سره تعلقات شروع کړل، د هغه سره په ټلیفون باندې خبرې شروع کړې. وخت تېرېدو چې دې مکمل خبره دې حد ته ورسېده چې واده ته خبره ورسېده، نو دې هغه سړي د دې ښځې سره واده وکړو او واده یې وکړو. تقریبا بیا چې نو یوه هفته یې تېره شوه، یوه هفته یې تېرېدو نه پس دې ښځې ولګېده او د شپې په ډبل بیډ کې دا سړی وواهه او دا سړی څه وکړو مړی کړو او بیا پرې تیزاب یې پرې واړېلو. بیا ایسته کې خبره لاړه که تاسو سوچ وکړئ څوک مړی وکړي نو خامخا پولیسان راشي او هغه چوت کوي. بیا پولیسان راغلل دا ښځه چوته کړه، نو دې ښځې نه چې هلته تپوس وکړو ملګرو نو ویل چې دا ولې چې دغسې چل شوی مکمل واقعه ورته بیان کړه. د هغه نه پس چې دا کیس چې دی کومه نو دا شېر افضل ته میلاو شو، شېر افضل چې دی دا کیس لړاوایي. نو ملګرو دا کیسه وه که نه چې دا کیسه راغلې ده، بلکې تاسو ته پته ده چې پښتون که هر څومره وخت تېر شي خو خپله بدله نه هېروي، دښمن یې په ذهن کې پروت وي. ملګرو دې ښځې هم نن ثابته کړه، یوه پښتنه ده هغې نن دا کار وکړو چې د خپل خاوند بدل یې واخیستو او په عدالت کې وویل که تاسو اوس زما سره څه کوئ نو وکئ، ځکه چې ما خپل د خاوند بدل واخیستو، زما خاوند یې مړ کړی او زما زندګي ښه په ښایسته طریقه باندې تېرېده. نو شېر افضل اوس د دې کیس لړاوی.